مرتا ومن تاب معك کلک ادریگا مضبوط ادریگا بخبل موقع باندی توحید در رب العزت باندی کلک ادریگا دا اللہ دا دین پہ اشاعت باندی دا اللہ دا دین پہ دعوت باندی او بیا اللہ فرمائی سنچتا دا حکم شدنو آغا سکلا گلاریا سستی دار گرانشی تاسو کی گوری سستی رانشی اور بسی وئی وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ نیلان انگئی مرگرتیا انگئی مینا انگئی داغ چاسرا چاگئی ظلم کرنے شرکی کرنے بدعاتی کری دی رسم و رواجی کری دی دین خرس کرنے دے آیا ظالمان سرا میلان انگئی ولا ترکنو الى الذین ظلموا فتمسکم النار او قدام مکل نمخی ورپسی وگورا چا انجام بدی سی وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون نبی تاسولا بیدا اللہ ناسو دوستان او بیاوستاسو امدادو نکلیشی چاچه سو دا اللہ کو دین کلک شرنے او دا غیر سرا دا ظالم سرے مرگرتیاو مینا کرده داغن دا اللہ امداد کلک شرنے او سوچ دا اللہ کو دین کلک شو دا ظالم نے جدا شو اللہ دا آگے امداد کئی زمان امید دے چه انشاءاللہ عمران خان او دا آگے ٹیم دا آگے مرگری دا حکومت دا با کلک اولاری دا اللہ کو دین او دا با مسلمانان یا اوضائی کئی دا با مسلمانان ملکنو کی اتفاق و اتحاد راولی بابا مصر اور پاکستان یہ اوضائی کئی اور انشاءاللہ داری بنیاد دا پنپیر نہ دے بابا انشاءاللہ سعودی اور پاکستان یہ اوضائی کئی اور داری بنیاد دا پنپیر نہیں بابا انشاءاللہ ترکی اور پاکستان یہ اوضائی کئی اور داری بنیاد دا پنپیر نہیں بابا انشاءاللہ مسلمانانوں کے اتفاق اور اتحاد راولی زمن ہاں دے اقتدار اور دے کرسائی شوکیان نہیں ہو منگا چاہ اللہ راکم مقام را کرے اللہ گوانے منزل کے خیش بات سر شاہان نے دے ہم زد اخبل بادشاہی دا اخبل کن دار بادشاہان پا بادشاہ باندے نور کو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر قائدنا جید قائدنا جید دا دینا دا محبت زباغ دنیاوی محبتون نوار کم سنچ زمانگا رور جناب اسد کیسر ہوئی چه تاسو با منگتا دعا کوئی منگم در سر دعا آتا کرو چه انشاءاللہ پا میم اشپا کی زانتا دعا کرو تا تا با ہم دعا کرو اور انشاءاللہ من بس تاسو ملاتڑیو تاسو چه قوم خدمت کوئی دا دین خدمت کوئی من بدر سر اولاریو دا مظلومان و حمایت کوئی من بدر سر اولاریو من بس تاسو مرستا و مرگرتیا کو استاذ خیر خواهی بکو آخر کیا دعاو کئی استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ اللہم صلی علی سیدنا و علی آل سیدنا محمد و علی آلہ و اصحبی اجمعین زمانگا پدے پروگرام کی چکمو مارگرو تکلیف کرے انتظامات کری زانے کرو لے دعا گئی چھے اللہ کے طول عجر عظیم ورکی دا بنیاد چھے چھا دا توحید و سنت پدے دور کی خورے زما والد محترم زما استاد و زما پیر او دا آغا مرگری دا آغا رشتدار اللہ دے اگے طول اللہ جنت الفردوس ورکی سور مسلمانان رونا خویندی مشران کشران چگو فاتشوی دی دعاو گئی چھے اللہ اگئی دا جان خیستا کی اور اللہ مخی ترنا کی سبی ماران دی دعاو گئی چھے اللہ اگئی دا شفائی کاملہ نصیب کی سوک پا جیلونو کے پراتے دی اللہ دے پا خوشحالو باندے خپل کورونو تراولی دا چاسا ہوائی جو ضرورتو رئی اللہ دے پا خپل فضل و کرم باندے پورا کی چاچے تکلیف کرے دے پروگرام لراغلی دی
کاغذ انتظامی والا دی کاغذ سامعین دی کاغذ انٹیلیجنس اداروں سره تعلق ساتي هغه ټول لري الله زمون په دې عمل کې حصہ وګرځي او الله دې راغی مخه د دین طرف ته روانه کی زمون محترم اور جناب اسد کیسر صاحب او د جامع ازهر علماء کرام او نور چې سره علما راغلي دي دعا کوي چې الله دې له نورم توفیق د دین د خدمت او د دین والا سره د مینې او د محبت ورکړي دعا کوي چې الله د مسلمانانو ملکونو نه فسادات لري کی الله مسلمانانو ملکونو کې امن او خوشحالي راولي خصوصا زمونږ د ملک پاکستان چې ډېر وخت نه د فتنو سره مخامخ دی او په دې کې غیر لاس دن کړي الله دې په دې ملک کې امن او خوشحالي راولي الله دې ملک د مسلمانانو د سر ملک وګرځي الله دې مسلمانان په دې ملک باندې متفق او متحد وګرځي او الله دې د دې ملک دشمنان په خپل قهر او غضب باندې تباہ کړي الله دې په دې ملک کې خوشاله راولي کم هو حاکمان سرحد ارباب اقتدار چې راغی په سره کې د قوم مینه ده محبت ده الله تا ته هغه معلومه ده الله ته د هغې په سره کې هغه مینه او محبت نورم زیات کا الله د هغې د لاسونه داسې کارونه څرګند کا داسې خیرونه ترې څرګند کا چې هغه د هغې په وهم او خیال کې هم نه راځي الله د هغې نه د دې قوم او د دین خدمت والا زما بچې یمان چې هغه په دې اجتماع کې شریک وو دعا وکړئ چې الله هغه له ماغه مقام خیسته کړي د چا چې اولاد نه الله دې نیکان صالحان اولاد ورکړي او د چا چې اولاد دي الله دې د مور او پلار د سترګو یخونکي وګرځي د چا چې نارینه اولاد نه الله دې ول نارینه اولاد ورکړي او الله دې دا غي کورونه آباد کړي سوره مرګري چې دې ځای تر راغلي الله دې په امن او په خوشاله باندې خپل کورونو ته ورسي او آینده کال دې الله مونږه بیا دغه سي په دې مقام کې او ځای کې چې قرآن او سنت خدمت وکړو کم انتظامیه والا چاہی خدمت کرے اللہ لغی اجر عظیم ورکی وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلا آلہ وصحبی اجمعین پولو مرگرو تا اجازت دے او گورائی بعد رسول یو افتا جھوٹی ترجمے پورے او انشاءاللہ دا خالی رزن و بیاسا وکنو شروع کوئی طلباء ستڑی دی او دا یکم تاریخ چه زمن کم مانا درس ہے اگر وہ چھوٹی ہے تمام سرطاو تا دا مبارک اجتماع بلا سکم یکم تاریخ تا دری رجتا سو مہاندر سکم دا پنسین لاغی بچوٹی دا جلے بلا یکم تاریخ بان سکم مہاندر سی لاغی بچوٹی دا جلے لکھون تبا دا شامل السلام علیکم.